Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The program Pukhtani Sarazim Irfan Khan. د خیبر پختونخوا په جیلونو کې دا وخت په سوونو دی او نه سلور سوونه زیات ماشومان چې د غوی عمرونه 13 کالونه کم دي دغه قید دي هغه د پاره په تیر وختونو کې یو اډیننس جاری شو او بیا یو کال مخ کې یو قانون منزور کړی شو خو په قسمتای نه یو کال تیر شو صوبایي حکومت په قانون باندې عمل درآمد دغه شانت ممکن نه کو کم چې پکارو د خیبر پختونخوا په دغه جیلونو کې په مختلفو واقعاتو کې قید دغه کم عمره ماشومان د چا عمرونه چې 13 کالونه کم دی هغه د کوم مشکلات سره مخ دی دغه قانون مطابق د اوسه پورې چې کم کار کوونکی او هغه ونشو د هغه په حق لباندې او بیا چې کم یو ډیر زیات سنگین اطلاعات او الزامات مخې ته راځي چې دغه ماشومان په جیلونو کې د ډیر زیات خطرناک قیدیانو سره په یو لاکپ کې ساتلې شوې دي د هغوی د هغه شانتې خیال نه ساتلې کیږي د دغه جیل کې قید ماشومان د هغوی د بحالې د ریهابلیټیشن لپاره د اوسه پورې سنټرې نه دي جوړې شوې دغه قانون مطابق چې کم کمیټیانې به جوړې دي د اوسه پورې هغه هم نه دي جوړې شوې دغه ماشومان د څه قسمه حالاتو سره په دغه جیلونو کې مخ دي څه داسې وجوهات مخې ته راځي چې هغې کې زمونږ ادارې بیا په قانون باندې عمل درآمد نه کوي او آیا که ډیر زیات ادارې د قانون مطابق کاروایی وکړي نو هلته په ډیرو زیاتو ځایونو کې سقم مخې ته راشي یو دوه کیسونه چې کم نوي مخې ته راغلي دي یو د لاهور چې هلته یو د اوو کالو ماشومې باندې اف آی آر وشو او پولیس هغه په حراست کې واغستله د هغې متعلق به هم موږ سره په سټوډیو کې چې زمونږ کم دوه مېلمانه موجود دي د هغې به موږ قانوني رای هم اخلو چې هغې ته کم سیستم د هغوی لپاره راوړلی شوی دی کم قانون جوړ شوی دی قانون هغې ته څومره ریلیف ورکوي څومره د هغې د حقوقو تحفظ خیال ساتي د هغې نه علاوه د ماشومانو د حقوقو لپاره کار کوونکي زموږ سره سوشل اکټیویسټ هم موجود دی د هغې نه به هم په دغه اړه باندې خبرې کوو چې قانون دغه ماشومانو ته څه قسمه تحفظ ورکوي او ولې په هغې باندې بیا عمل درآمد نه کیږي کمی چیرته دی ادارې هغه شان قانون باندې عمل درآمد نه کوي یا د هغې نه بې خبره دي دغه د لاهور د واقعې نه علاوه یو د مردان څو ورځې مخکې چې بل کم یو کیس مخې ته راغلی و د اقرا چې په هغې کې دغه سوشل اکټیویسټ مونږ خبر کړو چې دوه جنکه په حراست کې اغستلې شوې دي هغه چې په کم په جوینایل کې راځي کم چې کم عمرې کې راځي د یوې عمر 19 کاله او د بل عمر 15 کاله د دغه دوانو جنکو دا اعتراف کړی دی چې د اقرا کم قتل کیس دی هغه په هغه کې ملوث دي اوس تحقیقات هغه کې نور هم روان دي مختلف اطلاعات مخې ته راځي د هغې صحیح صورتحال به څو ورځې بعد مخې ته راځي چې دغه څه حالاتو خو د خیبر پختونخوا په دغه جیلونو کې چې کم قید ماشومان دي کم جوینایل جسټس سیستم دی آیا په هغې باندې څه هدف پورې عمل درآمد کیږي هغه ماشومان دا وخت کې چې کم قید کې مختلف په هغې باندې د قتل مقدمې هم درج شوې دي قانون هغې کې څه تحفظ ورکوي په دې باندې به موږ رای اخلو د خپلو مېلمنو سټوډیو کې موجود د هغې پېژندګلو کومه موږ سره سینیئر قانوندان سپریم کورټ وکیل او د ماشومانو حقوقو د هغې لپاره د هغې علمبردار کارکوونکی نورعالم خان اډوکیټ موجود دی ډېره مننه نورعالم صاحب پروګرام کې وخت راکولو دویم مېلمه موږ سره سوشل اکټیویسټ دی د ډېر وخت نه د ماشومانو د حقوقو لپاره په مختلفو تنظیمونو کې کار کوي عمران ټکر صاحب ډېره مننه عمران ټکر صاحب پروګرام کې وخت راکولو نورعالم صاحب اول به د جیلونو لږ صورتحال واخلو ځکه چې ډېر زیات بدترین صورتحال مخې ته راځي اطلاعات رپورټس هم مخې ته راځي ډېر یو زړه واقعه ده خو د پېښور سنټرل جیل مخې ته راغلې وه چې کله هغه د یو کس خلاف اپلیکیشن ورکړی و چې هغوی موږ سره زیاتې کیږي په جیل کې قانون مطابق دغه ماشومان چې بیا کله قید وي څه تحفظ هغوی ته حاصل دی یا قانون هغې ته څومره پورې تحفظ ورکړی دی کم حد پورې د جیل هغه دی نو جیل یو ځای دی چې هغې کې د عدالت په اډر باندې چې دی ماشومان بیا په ماشومانو کې دوه قسمه خلک وي یو هغه ماشومان دي چې د هغې میندې چې دی جرمونه کړي وي هغې په جیل کې دي ورسره یا په جیل کې پیدا شوي دي یا د مور د غېږې نه بغیر هغې نشي پاتې کېدی یو هغه شانتې خلک چې دی ماشومان هلته کې دي یو هغه ماشومان دي چې کومو چې دی جرم تینه سرزد شوی دی هغه ماشومان په جیل کې دي اوس چې دی د هرې طبقې چې دی نمایندګي کولو والا څوک شته دی خو دا واحده طبقه ده په دنیا کې چې د دې نمایندګي کولو والا څوک نشته دی چې د دې دپاره اواز اوچت کړي
اغي وجه دادا چې دک دته چرته تکلیف هم شي دته پته نه لګي چې یاره ما ته کم دی کې تکلیف دی صرف جاړي خو مور ته پته لګي چې دی اوس وږی دی او که دته په سر کې درد دی نور چاته پته نه لګېږي بیا د ده آګاهي دلته کې نشته دی چې د ده کم حقوق دي نو دې د وجې نه چې دی په جیل کې چې دی د ده چې دی څلور قسمه تربیتونه کېږي چې یو چې دی د ده ذهني میچورټي ذهني پختګي چې دی هغه چې څه طریقې سره کېږي ولې چې دا ذهني میچورټي چې دی دا ډېر زیات د دې تربیت کول ډېر زیات ضروري ده ولې چې تاسو وکته چې په وار اگینسټ ټیرر کې ټول د اتلسو کالو نه کم ماشومان چې دی استعمال شو مونږه نن چې دلته کې کم ناس یو کم خلکو دپاره د معاشرې کمې طبقې دپاره خبره کوو هغه طبقې دپاره چې میندې او د معاشرې هر یو سړی ذمهوار دی چې د دې د حقوقو باره کې هغې ته پته وي او د هغې دپاره چې دی خپل کنټریبیوشن وکړي او د هغې حقوقو دپاره آواز اوچت کړي نو هغه ماشوم چې کم ذهني طور باندې بعضې ټایم کې دا شی وي چې ورکوټ وي خو ذهني طور باندې دی چې دی ذهني طور باندې پختګي راشي او دی په خپل خو په بدو پوهېږي یو وي جسماني طور باندې بعضې ټایم کې د هغه ذهن چې دی که نه هغه چې دی په ظاهره باندې په وجود باندې چې دی لوی ښکاري خو ذهن یې چې دی همغه ماشوم وي نو دا خل چې ذهني او جسماني طور باندې پخته نه وي په خپل خو په بد نه پوهېږي هغې ته مونږه ماشوم وایو او هغه چې کله په یو جرم کې اوس چې دی جرم مونږ وایو چې ده ته دې ولې فایده میلاو شي د ده دې ولې د حق تحفظ ورکړی شي مونږ دې ولې په ټي وي باندې کینو او په ده باندې د دې د حقوقو دپاره دې خبر وکړو هغې وجه دا ده چې دی په خپل خو په بدو نه پوهېږي او یو کریمینل چې دی د ده د ناپوهۍ نه فایده والی او هغه پې خپل سازش خپل جرم خپل مقصد پوره کولو دپاره دا ماشوم استعمال کی ولې چې دی د هغه د سوچ او د هغه تابع وي نو په دې وجه باندې هغه د دې ټایم کې په جیلونو کې چې دی تاسو خو د ماشومانو خبره کوئ د عام خلکو دپاره عام قیدیانو دپاره دا زمونږ د سیاسي حکومت بدنصیبي ده چې کله دی چې دی دې جیل ته لاړ شي نو دی وایي چې مونږ په خپل سیاست کې پی ایچ ڈی وکړه خو چې کله په حکومت کې راشي په ټولو کې نیګلیکټیبل چې کم ته اهمیت نه ورکوي یا نظر انداز کیږي هغه ډیپارټمنټ چې دی جیل دی صحیح عمران ټکر صاحب دغه ایو دوا کې سونه مونږه وختي ذکر هم وکړو تاسو دا غي بلکې حواله راکړه چې لاهور کې د وو کال یو ماشوم او باغی باندې اف ای آر شوی دی پولیس هغه په حراست کې اغستې ده اول خود هغه او دویم بیا چې مردان کې کم د اقرا کیس راغله ده په هغه کې تاسو ذکر وکړو څومره پورې هغه بیا ادارې دغه نه خبر نه دي چې اف ای آر کیږي باغی ماشوم باندې فردر کا هغه بیا په حراست کې اغستل کیږي جیل ته کیږي هغه کې قانون هغه ته څومره تحفظ ورکړي ډیره مننه د ټول ناول خو د لاهور کیس حواله سره وکیل صاحب هم ناستې ډیره زیاته د حیرانتیا خبره ده او تاسو یو اړخ ته اشاره وکړله چې په ډیوټي بیئرس کې ناپوهتیا ده د قانون او د سیستم حواله سره نو دا وضاحت ډیر زیات ضروری دی او کتونکي به هم ګوري چې د لسو کالو نه کم ماشوم باندې قانوني طور باندې د جرم ریسپانسیبلټي یا ذمہواری نشته دی او هغه باقاعده په اف آی آر په هغه ماشوم باندې شوی دی او هغه پولیس په کسټډی کې اخیستې ده او بیا خبر چې په سوشل میډیا راغلی دی نو بیا چایلډ پروټیکشن بیورو لاهور چې دی نو هغه ځان سره بوتلې ده او هغه کم ریهیبیلیټیشن ذکر چې تاسو وکړو نو هغه پروسس کې چولې ده او بیا وکیل صاحب دا خبره هم وکړله چې لکه مس یوز کیږي د قانون یا د سیستم یا د لا یا استعمالی کی ماشومان نو دغه کیس یو مثال دی دغه خبرې ځکه چې هغه ماشوم دا وایي چې مال اپا یو کور کې ملازم و ناول خدام دغه ماشومې د حقوق وایلیشن دی چې هغه په هغه ایج کې په هغه عمر کې کم دغه د تعلیم د حاصلولو عمر دی او هغه د دې معاشري او د دې سماج د دې ناهموارو په وجه باندې هغه په حقوق کې مزدوري کوي
او هغه بیا په مختلف شکلونو کې ایکسپلایټ کیږي او دا هم یو ایکسپلایټیشن دی چې هغه ماشوم وخپل وي چې مالا باجی ګولې راکړه او راته وی چې دا چیو په کپ کې واچو جی او هغه چیرته اسکلې ده نو هغه ته بیا ډچ شوی دی ما خبره چې کوم علم سه وکړل چې هغه خپل مقصدونو لپاره استعمالي او هغه ذهني تور باندې دومره پختګی نه هغه نه پوهه ده نه پوهه ته په وجه باندې هغه قبل مشر دغه مقصد لپاره استعمال کی نو سو ریئل کلپټ قبول سوک دی خو لکه مطلب دا چې سزا او دغه چې هغه ما شو دغه تل ټیکنیکل خبره بیا راځي ټکر سیب چې فرض کا هغه جنې دا ویلا دومره غوې چې ما ته باجی یا چا دا ګولې راکړه چې دا چې په کپ کې یا په بو هغه کې واچو هغه یو قسم لا ایڈمټ کړه دا هغه کال عمر چې نه هغه وو کال دی بالکل بیا قانون هغه د سمره تحفظ ورکې په دې کیس کې چې یو طرف هغه ایڈمټ کړي چې دا هغه نه فرض کړه چې ډیت شوی نورم سے بہم پتہ کے بانی کمنٹس اخلم او داغی سره چې بیا کم ذمہ دار کسته چا نو مغستل شوې ده نو داغی د پارس سزا اغا خو نورالم سے ٹیکنیکلی پاگے بانی خبرو کی خو ما لگ پا مردان پا کیس تاسو ذکر کنو ما چې اگے بانی خبرو کو د مردان کیس لگو تے کنفیوژن پائے لگنا بل گیڑر کنفیوژن دے پکے اول چرا غ پیغه مخ تراغ ل لو معشوم لاش پٹو کے پدویں یا پدریم اورل بانی ملاو شو نو په میډیا باندې په الکترونیک پرنٹ او سوشل میډیا دا یو خبر راغی چې سره ایجنسی زیاتې شوې دي نن چې کوم خبر راغی د پولیس داړه پریس کانفرنس پاغې شوې دي نو هغه کې وایي چې د کې یو دوه جنې کې دي چې دا ایګا اونډیان دي او دا غي د گاوان د چم گاوان سنا چاقي وو دا غي په بنیاد باندې غي د دې جنې مارډر کړی او غي دواړه منلې دا پای کې اوس بل ټیکنیکل خبر ادم راځي چې په کم پریس کانفرنس چې پولیس والا کړی نه پاهې کې دی وی جنې چې کم اعترافي جرم کړی دی هغه عمر خیخ داغي عمر په هغه پریس کانفرنس کې خولې کیږي اتل لسکاله صحیح دا ټیکنیکل خبره ده او دا بل دی لسکاله کیږي خو ما چې کم زرای نه خپل معلومات غشتي دغه کیس حواله سره نو هغه کې دی وی جنې عمر چې دی نو هغه ولسکاله خولې کیږي دا بل پینځل لسکاله خولې کیږي نو دلته بیا دام یو ټیکنیکل ایشو راځي چې د دغه جنکو میډیکل سرټیفیکیټ برث سرټیفیکیټ نشته د سکول سرټیفیکیټ نشته سبق نه دی ویلي بل څه ایویډنس ان ریټن کې نشته دی چې دغه نه دغه د ایج پتو لګي تا یو نوشي چې عمر سمره دی صحیح نو دغه هم یو ټیکنیکل خبره راو دغه سیزو مې ایکسپلایټ کیږي اکثر په داسې کیسز کې نو دغه هم قتل دی خو هغه کې بیا قانون دا وای چې دا تبه د میډیکل نه سپورټ اخلي اوس د مردان پولیس د انویسټیګیشن ډیپارټمنټ څوک چې دا کیس فالو کوي دا غي ذمہداري جوړیږي چې میډیکل اسسټنس باندې کې واخلي او ریئل یا ایکچوال ایج چې کم دی د دوانو جنو کو نو چې هغه مخه تر وړي خو اول داسې قتل پکار دی چې اول خبرونه راتلل چې د جنسي زیاتې شوې ده نو بیا جنکه پدې کې په مارډر کې څنګه انوال شوې نو دغه یو سیس قتل پاره کې ډېر زیات ضروری دي بیا دې کې بل یو ټیکنیکل خبره ده هغه ډېر امپورټنت ده قانون دا وایي چې د دغه هرې کیس کې جنکه ککړې وي ای کړې دي ان دې کړې خو قانون سره تصادم کې راغلل ٹھیک شو نو د دې انویسټیګیشن چې کیږي د کیس نو دا به میل پولیس افسر نه کوي زنانه پولیس انویسټیګیشن افیسر چې کوم وی هغه به کوي بیا د انویسټیګیشن دوران کې چې دوی په کسټډي کې پولیس لري دا غیره پاره وا په ابزرویشن هوم کې وی تاسو د ریهابلیټیشن خبر وکړه نمازه کې د ابزرویشن هوم خبر وکړه دوست د قانون خو یې ابزرویشن هوم وای جی 2018 کې دا قانون راغله دی دنه مخ کې په 2000 کې دا ارډیننس راغله خو اوس پورې بدبرګی دا چې لکه زمونږ ابزرویشن هوم نشته او دا خبره زه ولیکم ځکه کوم چې ما کوم د مردان کیس کې معلومات اغستل نو الته کې زما د معلوماتو مطابق انویسټیګیشن چې کیږي نو میل کې میل پولیس افسر کوي مې بي ايم رانګ چې ماته چا انفارميشن راکړي نه میل کې یو دارا دویمه خبره چې زما کوم معلومات نه غدا دا چې الته کې دغه ماشومان کسټډي چې دا وخت کې ناغا په مردان جیل کې را لکه اوس الته کې ابزرویشن هوم دشته فیمل لیست نه غي په مردان جیل کې دي
نو دا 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 ایشوز دی چې هغه کار راځي په دې علم سه موږ عمران ټکر سه یو ټیکنیکل خبر وکړه لا چې کوم ګل لاهور یو کیس مخه تراغلی هغه موږ واخلو چې دغه عمر هو وکاله دی ایف آی آر هغه چې پاکستان دی نشي کېده بار هغه ایڈمټ هم کړه خو هغه دا وی چې ما ته بل کسوي چې هغه په هم دې څنګه تاسو سره کوو هغه استعمال شو هغه د پاره دغه ماشومې ته قانون کې سه تحفظ سه سزا ځکه چې هغه باندې خو ایف آی آر هم هغه وی چې نه کیږي او بل طرف ته چې کم کس دا کار کړی دی د هغه متعلق هغه ته څه سزا ملاوي دی شي هغه تاسو هغه دا یو خو زه په دې قانون باندې لږ تاسو پوهول غواړم زمونږ په ملک کې قوانین ډیر زیات دي او مونږ علمبردار یو د ماشومانو د حقوقو خو مونږ خپل ماشوم خیال خو ساتو د خپل بچی خیال ساتو لکه څنګه ځناور د خپل بچو خیال ساتي دا چې مونږ هم ساتو مونږ خدا غواړو چې زما بچي په خپل سکول کې سبق وي زما بچي ته تعلیم ملاو شي زما بچي چې کم د خلې نه صوباتي او تیغ شي خو زه د معاشره بچي باره کې سوچ نه کوم نو زما بچي چې ډیر غټ افسر جوړ شي او په ور سره پچم گاون کې الګ چې دی اگر ڈاکو جوړ شي اگر چې دی قاتل جوړ شي او خودکش جوړ شي اگر خودکش راشي اگر ڈاکو راشي زما د زوی چې دی یو ډس سره چې دی دا مړکی نو ما چې هغه کم مهنت کړو او د هغه زناورو په شان ته خپل بچی خیال می ساتي او د بل بچی خیال می نو ساتي دا ماته د هغه دا ماته معاشره راکی نو موږ ته پکار دی چې د ماشومان د حقوقو یو کو اوس دې کې چې د قوانين جوړ شوی دی او یو حکومت هم چې دی ولې چې یو طرف ته موږ وایو چې دما نن چې کم ماشوم دی دا به سباله پلار وي او د دې ملک چې دی باغ دوړ به سنبالې او بل طرف ته موږ د دې ماشومانو خیال نه ساتو موږ د الله په رحم او کرم باندې پرې خود دي چې بس هغه بحیثیت مسلمان بس هغه هغه دی او په اسلام کې وګوري او بیا چې دې زمونږ اسلامي معاشري کې وګوره ټولو کې غټه ذمہواری په مور پلار باندې چې دا جنت دې د مور په خو کې کړې د پلار ته عظمت دومره ور کړې دا غي بنیادی وجہ دا ده چې بار بار وی چې د مور پلار خدمت کوي وجہ ته چې ذمہواری زیات ور کړې چې تاسو به خپل بچو پرورش صحیح کوي هغه کې به کوتاهی نه کوي اغه باندې ډیر زیات زور ورکړي او د دې په بدل کې چې دا جنتونو دا نومونګو خو په جنتونو باندې مېن یو خدای الله غو حقوق نه منو چې دا ماشومان د هر یو ماشوم کاغه خپل کاغه د معاشره ماشوم دي د اغه خیال و تاسو اوس په دې وخت کې زمونګه د ډیکټیټر په وخت کې 2000 کې یو قانون پاس شوو په هغه قانون لاندې چې دوه قسمه اغه کړو چې یو خو با جوینایل کوډ جوړیږي جی چې دا کسان چې دی مونږ د دې نورو مجرمانه حرکتونو والا یا ملزمانو والا یا قیدیانو نه یو طرف ته وساتل شي بل چې دی چې د شناخت پتهونه لګي اسینه چې مستقبل لپاره چې دی د باندې یو داغ جوړ نشي هغه شی زونه چې دی مونږ په نه خکلو او په دې باندې چې دی ستاسو په شانتي په شوګانو کې په مختلفو فورمونو باندې به دا خبرې غکړي چې په دې قانون کې دا د خامیانې دي او دې سره چې دی هغه د ماشومانو د حقوقو کارنیخ کړی کیږي بیا په 2018 کې هغه کې چې دی بل قانون جوړ شو چې یو کال او شو او په دې کې ډېر اهم شیزونه ورکړ یو هغه هر هغه ماشوم چې د هغه عمر د 13 کالونو کم یو ذهني او جسمانی طور باندې د چې دی یخښوي نه وي د میچورټی پکې نه راغلي په خپل خوب بده باندې نه پوښتوي نو د دې کې چرته جرم کې نو دې به سپیشل خیال ساتي جی دې به تانی ته نه بوځي تانی ته عام شریف سړی اړو تانی ته یعنی تب وګوره هر یو دې ته خلق دی خو تانی ته مجرم خو زی جرائم پیشه خلق خو زی داغي په تاړه کې تعلقات مې عزتدار سره د خپل عزت نه یریږي او غټانه والا باندې چرته سلام قدرې او نو کو زمون په معاشره کې زمون په دې ټي وي ډرامو کې په فلمونو کې د پولیس کلچر دومره بدنام شوی دی چې په هر چا یقین کیږي خو په پولیس والا باندې چې دی چې هغه د بر نه فرشته مرا کوځي او د پولیس یونیفارم او تواچې نو هغه په یقین نه کوي وای چې
دی چې دی ډیوټي ده خدای د پاره نه کوي نه د پولیس ډیپارټمنټ د پاره کوي د خپل جیل د پاره کوي که په هغه کې ملزم یو کوي نو وی چې تاسو دا په جیل کې مت ساتئ هغه شی چې دی په دې قانون کې راغلی کو چې په جیل کې به نه ساتئ تاسو به دې باندې ابزرویشن هوم متعغه کوي یعنی ورسره به دا شي چې په ده باندې دا احساس راشي چې ولې چې مینټلی ڈسٹرب کیږي او دا کم سائکیٹرس او سائیکالوجی چا ویلې ده یا سائیکالوجسٹ چې دي هغه وایي چې مین شی ستا د بچی چې دی مینټلی گروتھ دی او هغه مینټلی گروتھ افیکټ کیږي نو هغې د وجې نه ویلي چې تاسو چې دی په دې باندې به یو طرف ته به ساتئ بیا هغې نه پس هغې چې دی یو سینټر یو تیخ کړی ریهیبلیټیشن دی په معاشره کې دی چې دی یو مجرم چې دی استعمال کی د د د کم اکلی نه یا د د چې دی ایکسس چې دی چې کومو ماما کاکا او کومو خلکو ته د نه مشر وي ا دی چې دی د د ناپوه نه چې دی فائدہ والی او دی استعمال کی لکه څنګه په لاهور کیس کې غشوه نو هغه وایي چې دا شی چې یو سړی غشي نو دی سوشلی چې دی د تا نقصان ورسی یو طرف ته کو د مور پلار نه د خویند ورونو نه نو هغه وایي چې دوباره یا آباد کړي اغه د پاریو سنټر یو ته جوړ کړی کوم ته خبره دا د می طرف ته زما هم دغه ابو ندی خبره کو چې ریهابلیټیشن سنټر کوم ذکر شته نو هغه اوس پورې ولې جوړ شوی ټکر سیب نو می هم دغه پښتنې چې ولې حکومت د چسپین د لاهور غیغه ته مرادم باز خلک بوي چې دا کم زنانه چې وی ویل چې د دې په وینا می کړی دلته کې چې دې یو مجرمانه سوچ والا سړی چې دې دا چې دې ملزمه پنیولې دا ولې چې دې ته خو به بینیفیټ ملاویږي نو دې ته چې څه خودلې دي او مغه چې دې هغه پولیس ته ویلې دي نو د دې په وینا باندې نه بلکې یو خط تفتیشي افسر ته پکار دی چې هغه مجرم ته ورتهږي چې چا چې دې دا جرم کړي هغه سوچ راټینګ کی هغه چې کم کار کوون کې دې هغه راټینګ کی دا ماشومه چې دا چې دې دا استعمال شوی دا نو استعمال شوی هغه ته سزا نه ده ملاویدل پکار جی صحیح ټکر سے پختنه کو خو یو دماغ لو یو ورا شان دماغ لو پروگرام کی اوزل بیا هر کله عمران ټکر سے تمنه مخ کی مونږه خبره کوله چې قانون جوړ شوی دی یو کال شو دا غي امپلیمنٹیشن نه کیږي عمل درآمد نه کیږي یقینا جاغت حکومت کار دے ادارو کار دے بہرحال چلا کوئی سمجھ بریا نے دیسے دلچسپی نہ آخری آپ خپل زیں ریہیبلیٹیشن سینٹر چې دے دا ہاغی دا کنسپٹ سنگ نور عالم سے بموئے دا آغا ذہن آغا سیزون نہ بیا واپس بل طرف تا اڑول په معاشره کې بیا کا آغا باندې داغ دبا لگی آغا دا والدینو په نظر کې کم راشی ول دا ریہیبلیٹیشن سینٹر بیا آغا اس پورے نہیں جوڑ شو اوس لکه د 2000 چې کوم د جوینر جسټس سیستم آرډیننس د مشرب دور کې کوم ته چې وکیل سه اشاره وکړه او دا غي نوې شکل په 2018 کې راغی د 2000 چې کوم آرډیننس نو پاغي کې د بوستل انسټیټیوشن ذکر جی او بوستل انسټیټیوشن ته په انذر ورډز کې مونږ ریهیبلیټیشن سرټیفیکیټ جی نو پاغه باندې بیا میډیا او سیول سوسایټی ارګنایزیشن چې ونه اواز شت کې قانون کې داسي ست دی او جیلونو کې ماشومان دي کنویکټډ او انټر ټرایل هم پکې ستدي خو په کار دی چې د جیلونو نه بهر شي او د ریهیبلیټیشن سنټر ته لاړ شي نو هغه کې بیا یو د ایم ایم ای دور کې دا یو ډیولپمنټ شو چې هغه په بنو کې یو بوستل انسټیټیوشن چې ونه دا غي د استابلیش کولو اعلان وکړو دا غي بلډینګ هم خپل بهترین جوړ شو د دین علاوه د دوه نور نوټیفیکیشن اوم داسې وشي چې یو په پېښور کې کو یو په هری پور کې شو جی بیا په یوه کې ټیکنیکل ایشو دا راغله چې په صبح کې بوستر لا نشته دی دا یو قانون به کار چې دا انسټیټیوشن چې دی چې دا قانون لاندې رن کیږي صحیح نو بیا دا ان پی دور کې 2012 کې هغه قانون هم پاس شو جی چې تر اوسه پورې زما په خیال چې چا جوړ کړی نو هغه ته پته نشته چې قانون چرته پروت دی او هغه ریهیبلیټیشن سنټر چې دی نو اوسه پورې چې دی هغه فنکشنل نه شو او دا کوم ذکر چې نورالم خانو کو چې لکه 300 ماشومان تقریبا په جیلونو کې دي
نو پدې کې مطلب آلموسټ 50% چینی دا به کنویکټډ وی او انډر د لا یا اکارډینګ ټو لا پکار دا دی چې دا پری هیبیلیټیشن سنټر کې وی بځای د دې پاکستان په مختلفو د کی پی آر پاکستان په مختلف جیلونو کې وی نو قانونا خو مطلب ری هیبیلیټیشن سنټر ډاکټر صاحب هغه دا ری هیبیلیټیشن سنټر نشته نو بیا به نشته نو دغه اوس ذمہ داری په 13 وختونو کې چې څوره حکومتونه تر دې وخته پورې راغلي نو دا په غیبه نه ده نو بیا حکومتونه راولې نه کوي نو بیا هغه خبره ده چې پولیټیکل ویل شته دی ترجیح نه ده زموږ اکثر دام وی وه چې د ماشوم بس وټي نشته نو ځکه د هغې ته څوک ترجیح نه ورکوي که وټ یې وې نو د هغې حقوقو ته به پاملرنه کېدله د هغې آواز به اورېدلی کېده د هغې مسایل به حل کېدل د هغې په دپاره چې کوم قوانین جوړ شوي په هغې به عمل کېده خو چونکه هغه د هغې پرایورټي نه ده هغه د هغې په مفاداتو کې نه ځي نو ځکه هغه څیز ده نولم صاحب نیو کې دې دا هم خبر راځي ما وخت هم ذکر کړو چې دا خبرونه ریپورت شوی موږ خپل ریپورت کړو چې دا شاندې کوم عمر خلک دا ماشومان دولس کاله دیر لس کاله سوار لس کاله دغه مونږ نه دي په خور سنټرل جیل کې د ډیرو زیاتو خطرناکو قیدیانو سره هغه په یو پارک کې یا په یو لاګب کې هغه خوده شوی دی بیا به تاسو هغه درخواستونه هم موجود وي تاسو به هم کتلی وي چې هغه دلته د پیښور ډسټرک کنسیشن جج ته یا چاته درخواست ورکو او هغه په هغې کې ذکر کړیو چې د جیل دا حکام ما سره جنسي زیاتې کوي یا ما سره دا چیزونه کوي څو وایي چې په جیل کې بیا دغه شانتي آلریډي د هغه تاسو وختي هم ذکر وکړو چې هغه د مشرانو نه د والدینو نه هم کټ شي بیا چې جیل ته لاړ شي معاشره هم هغه ته په کم نظر باندې ګوري او چې جیل ته لاړ شي نو هغه سره بیا په جیل کې هغه شاندې کیږي آیا بیا په جیلونو کې یا چې کوم قانون دی چې کوم اختیار حاصل دی جوډیشل افسرانو ته په جیل کې دننه دغه شانتې اوزان لځې هغوی له نشي مختص کېدی په جیل کې داسې هغه خلک وایي که نه آباد یو شاعر وایي چې یعنی په جهنم به ور تېرېږم او جنت ته بدم کرن وایي ده په داسې جنت ته کوم نو ته چې کله په جیل کې په کریمینل انوایرمنټ سیټ اپ کې چې دی یو خوش دی جوړ کې نو دا غي ته فائدہ نشته جی ته بچ دی د دې سیټ اپ نه بدل دی کې زمونږه ټولو کې غټ مسله څه ده زمونږ په معاشره کې د ماشوم د پر درې سټیج دی جی یو ته مونږ وای د مور غېګا جی چې د مور غېږې چې دی نن سبا چې دی خپل کار پرېښود دی تر دې پورې چې هغه خپل فیډنګ هم نه وته کوي بیا دویم هغه دا دی چې ستا چې دی اجره او جومات تر اچي هغه اجره او جومات نن سبا سوشل میډیا اخیستی دی نو سوشل میډیا کې ستا چې دی هغه سوشل نام چې کم دی د پښتنو اچ دی یخ کړي شوي دي کنورټ کړي شوي دي او نه چې دي د پښتون پرې خودم او نه چې دي د سیولایز سړې پرې خودم جی نو زه چې دي د مان ما سره درې سټیپونو د درې ونه سټیپونه چې دي د وار اگینست ټیرر چې دي زما نه دا شزونه واقع ته زما اجره کې دماکه وشه زما په جماعت کې دماکه وشه زمونږ چې دي د کور چې هغه کمې مین دي خويندې وي چا کمې بچی و هغه هغه خپل غېږې نه ماشومان چې دی هغه کړ او د هغې د دوه وخته روټو د پاره چې دی هغه بار راووتې په خپل هغه کې دا زما د پښتون کلچر یو عیسه وه اوس چې دی دې قانون کې چې کمې هغه راغلی دی دا راغلی دی چې دی کې په 2018 کې دا وویلې چې تاسو کمیټي جوړه کړئ جی او دا ورکوټې ورکوټې خبرې چې دی زر در ختمې کوي چې دې د پاره سړې جیل ته نه جنې لاړه شي او نه الک لاړ شي او کله چې دې مثال په تور باندې مونږ سره یو کیس راغلی پلارې چې دې چا بل چا ویشته و سب بل خبره وا او هغه بیا سوچ دا وکړو چې مور ته ویل چې ته دې خپل زوی ته وایا چې دنه تماچه صفه کول او تینو چلی دا نو ا ماشوم د پیزل اوس مور چې هغه ته وایي چې کدا دیونه ویلې نو موږ ته دا نقصان رسیږي اوس هغې نه مور نه علاوه هغه ته څوک نږدې دي ابا مغه وایي هغه وایي چې ما ته ماچه ته پاکوله ما نه ډدو چې پلار مې پیو لګېدو اوس قانون به هغه ته چې دی فایده ورکړي ولې چې اخو نه پوهېدو
خود دا خبره خو ته بل چا کړي وکړه مطلب چې بل ته بیا یو اغا پیدا کیږي ټیکنیکل سوال چې آیا دا تفتیش څوک کوي چې کوم اف آی آر وشي اغا ابتدایي تفتیش انویسټیګیشن افسر وي موږ همیشه په دې باندې ټکونه کوو چې د پولیس تفتیشي نظام ډېر زیات کمزورې دی هغې دپاره نه پولیس نه حکومت هغه شان توجه ورکوي نه چې هغې ته کوم سیزونه پکار دي هغه ورکوي کوم سهولیات پکار دي کوم بجټ پکار دی هغه نه ورکوي نو تفتیشي افسر هم ځان خلاصي دپاره او یا ځان په دومره مسلو کې کولو دپاره ځان نه راولي آیا چې دغه شان سیزونه مخې ته راځي نو تاسو نه ګڼئ چې دا پوره زمونږ د سیستم ناکامي ده دا دې چې زمونږ سیستم کې خ یغه پکار دی چې نن سبا د ماډرن ډیوایس چې کوم زمونږ ماډرن ټیکنالوژي سوشل میډیا رااله د هغه په خطوطو په بنیاد باندې تفتیش کول پکار دی او یو خط تفتیشي پاتانه باندې هغه ته پته لګی چې اصل واقعیات تو جی خو ما تاسو ته ویلې چې زمونږ د پولیس چې کوم کلچر دی یا مایند سیټ جوړ شوی دی په دې باندې عوامو اعتماد نشته او عوام چې دی چې کم چې دی مقتول لی اغم په پولیس باندې یقین نه کوي چې کم قاتل لی اغم په پولیس باندې یقین نه کوي اغه چې دی کچر ته دی چې دی خپل ډیوټي کولا او د ماډرن ډیوایس د ماډرن کم زمونږ سره ټیکنالوژي نه مونږ ته کم فائدہ ملاوي دی چې د دې په بنیاد باندې تفتیش کوله نو دی بډیر پاسان خو د دې یو مثال وګوره چې د پولیس په دیوار اگینست ټیرر کې څومره افسران مړ شو په خودکشي کې اوسه پورې د یو پولیس افسر د خودکش د ماکه اصل حقایق ته دی نه رسیدل اوس مخه ته نه راغلی او یو سړی چې په هغه کې سزا شوی دی زه چې د دې کمیټه ذکر درته کوم چې د 2018 کې کمیټي کړې شوی دا چې په دې کمیټه کې بسوک وی هغه کې به یو مجسټریټ وی سیکشن 30 چې هغه په موقع باندې سړی پر خودشي یو به ډیسټریکټ پبلک پروسیکیوټر وی چې د سرکار طرف نه چې د ډیسټریکټ په لیول باندې د پولیس چې دی نمائندګي کې آب دو کسان وی دریم هغه سړی چې کم سیشن جج به نومینیټ کوي یو وکیل به چې کم از کم وو کاله پریکټس وی بل چې دی زمونږ ډیماند دا دی چې دا شي یو ور سره به پروبیشن افسر مونږ وی چې دی سره سره د معاشري چې دی هغه خلک چې د ماشومان د حقوق د پاره خبره کوي هغه هم وی پکې نو دا هغه بچی دی فوري تور باندې چې کله پولیس وته وي چې دا ماشوم چې دی د ما عرفان دی تور کو او په دې باندې تاسو کار وکړي چې د باندې چې دی دا کار چا کړی دی او که چرته دا کار کړی دی نو په دې باندې تاسو جرګه شي چې بجای چې دا ماشوم خراب شي یا د چې دی د خپل ناپوی یا ناسمجه د وجه نه یو کار کړی دی نو د هغه چې دی د ته چې دی مدي چې دی د مجرم جوړ نه شي او کچر ته دی مجرم جوړ شو نو دی صرف خپل مور پلار د پاره نقصان دی نه دی دی د دې معاشره د پاره ناسور جوړی دی او دی چې کله بیا خودکش د ماکه کې هغه کې دی ځان له نمبري دی پوره ځان سره چې دی سل کسان مړی د مې طرف ته زما عمران ډکر سره پښتنه ممدایي کې فرض کا یو کم عمره ماشوم دی 15 کالو یا 14 کالو او تاسو واقعیت شوی هم دی هغه قتل کې ملوث دی هغه اعتراف هم وکي آیا بیا هغه ځکه چې کوم قانون تاسو بار بار ذکر کوئ یو موږ جو ریهابلیټیشن سنټر یې نشته هغه لپاره حکومت څه کوي نه هغه ځکه بیا قانون سوې هغه ته څومره تحفظ هغه ورکړی دی چې هغه اعتراف هم کړي او دغه شان دي واقعیت ډیر زیات رپورټ شوی هم دی یو وړه شان د ماخ پروگرام کې یو ځل بیا هر کله عمران ټکر سے فرض کړئ ماشوم وی سوال لسو پنځل لسو کالو هغه قتل وکي هغه اعتراف هم وکي عدالت کې هغه ته بیا د قانون سره تحفظ زور کوي هغه د پارس سزا ده دغه نمخ کې دوه سيزونه باندې لګ ذکر کول غواړم بیا تاسو جواب لرم ځکه چې د مخکيني ډیسکشن سره دغه تعلق یو دا چې بار بار دا خبرو شو چې جیلونو کې ماشومان دي لګ دي یا ډیر دي خو لکه قانون تا ته دام ویا چې دا ماشومان چې دي یا غټ دي ایون نو دا غي د چې په جیلو کې نو هغه ته
د پروبیشن پر ذریعہ باندې د دی جیلونو نه بهر مخکل شي او د پروبیشن سیستم زموږ پر ملکی زموږ پر صوبه کې شته. نو یو دغه سې زماده تجویز دارے کې یو سترنتن عمران ډکر صاحب دا بغواړم چې دا لګ ایکسپلین کې پروبیشن چې پوی شي خلک پروبیشن دا چې لګ هغه با جی تاسو به جی پروبیشن مطلب دا دې چې دا سړې چې دې چاته په ذمہ واری ورکي او دې بچ دې په یغ کې نه په جیل کې بني بلکې د پروبیشن افسر ته به په یغه کې ورکی په ذمہ واری ورکا چې یره دې به د ته به پیش کیږي او د دنه به تاسو کیږي چې دا سړې دوباره جرم خو یو نه کو یا په مجرمانه حرکتونو کې خو انوال نه دي د دې دایغي او څنګه چې دا زمونږ چې دې کله کله چې ابتدا کې سړې والی کنه انکر پرسن نو و چې یو کال چې دې ازمایشي پیریډ نو دا چې دې د زمونږ په کریمینل یغه کې چې دې دایغه دې چې دې په پروبیشن باندې پرې خو دلی چې او هغه د ارثه کې د پروبیشن افسر نه ریپورت غوښتل کیږي چې آیا دې دا جرم کوئی دوباره نه دی کړی دې ته مونږ پروبیشن وای ازمایشي پیریډ باندې ورکولو ته صحیح نو دا سیستم یا دا کلچر زموږ په ملک کې چې دینو هغه ډیر ویک دی نو مونږ یو کیرا اول خو پکاره چې وره له ټولو د پاره وی کنه وی بیا کم اس کم دا کومري کوم بر قیدیان چې کم دینو ات لیست یا جینې کې یا زنانه نو کم اس کم پکار دا چې دا غیره پاره یو سترنتن نظامی چې راینه فایده واغستري شي نو هغه ویک دی هغه سترنتن کول ډیر زیات ضروری دی یو دا خبره دا غیره پاره متعلقه فورم کم یو دی ډیپارټمنټ دی پروبیشن ډیپارټمنټ پروبیشن ریکلیمیشن ډیپارټمنټ دی دا غیره عمله دا لګه دا یا ډیره دا ریسورسز وته شتا یا نشتا خو لکه حکومتي ډیپارټمنټ شتا او قانون هم شتا دی نو اگستن تن کول غواړي او کوارډینیټ کول غواړي مطلب د جوینال جسټس سیستم سره کوارډینیټ کول پکا دی چې یو دغه خبره ما کوله دویمه مې دا کوله چې د دغه قانون لاندې په کوم چې موږ بحث کوو نو هغه دا ډیمانډ هم کوي او دا هم وایي چې د دغه ماشومانو لپاره به خصوصي عدالتونه وي او دا د دې کیسونو په عام عدالتونو کې د عام کریمینل سره عام ججان وګوري او دا غیره لپاره به خصوصي عدالتونه وي او دا غي هغه کیس سیدن هغه به خصوصي عدالتونه ته نو منډکر صرف د ماشومانو لپاره په خور کې خصوصي عدالت نه قائم شوی یو خصوصي عدالت په خور کې جوړ شوی چایلډ کورټس په جوډیشل کمپلیکس کې یو چې په پټاباد کې جوړیږي یو په مردان کې جوړیږي لا جوړ نه دی خو لگا پاسیبل اوس راځم ستاسو سوال لا چې دا سوال سي اپ انزل له سوکا له ماشوم دی د مرډر کړی ایکسپټ کړی دی منلې دی چې او دا ما کړی دی ایویډنس دی اس دی نو قانون دا وایي چې لکه په دغه کیس کې هم هغه په ضمانت باندې تلی شي صحیح لکه ضمانت باندې شي خو بیا دی کې یو بل سوال دی چې هغه د 16 سال نه بروي هغه هینیس کرائم کړی دی یا مرډر کړی یا بل څه غټ جرم کړی دی نو هغه بیا د جج په ثواب دي باندې دی چې هغه ضمانت ورکي او کنه ورکي خو د 14 کال نه چې کم دی نو هغه بیل اوټ کی دی صحیح نو علم سے د انصاف باندې نظام کې موږ همیشه دا کړی دي چې تاخير پکې کیږي دا غي سم منفي اثرات هم راځي او دا غي تاسو یو حواله کما چې کله سواد کې اپریشن شروع کېدو تر غره په ضد باندې اپریشن وشو دوباره حالت ریهابلیټیشن وشو دا غي نه بعد په کال 2019 کې دا غي نه بعد حکومت دا ضرورت محسوس کو چې هغه دغه سیزن او فایند اوټ کی چې د دې وجوهات سو د پی سی این ای په نوم باندې یعنی پوسټ کرایسس نیډ اسسمنت هغه یو سروي وکړه او هغه کې هغه مختلف سیزن ډیسکس کړل چې د دې دی وجوهات او چې دا غي د وجناب سواد کې تر غري دی هڅه ورسېدله یو بنیادی چې په چا باندې هغه باندې ډیر زیات سټرس کېدو ډیر زیات هغه ته توجه ضرورت او هغه دا چې د غلطه په وخت باندې خلکو ته انصاف نه ملاويږي د انصاف د تاخير په وجه باندې خلک چې دین هغه د ریاست خلاف راوچت شو د ادارو خلاف راوچت شو خلک د خلکو خلاف راوچت شو نور هم ډیر زیات وجوهات او باغی کې خو یو بنیادی وجه پکې دا هم و اوس په دې کیس کې چې کوم منګر جونال جسټس سیستم ذکر کو د کې یو ماشوم دی ټکر سره نه چې کوم پښتنه و د سوار سپینزلس کالو په عمر کې کاغه قتل کړي و هغه اډمټ هم کړو هم منله چې ما قتل کړي هغه وی چې اختیار دار دي چې هغه باندې دانه کې په ضمانت باندې رها کې دي شي خو د انصاف په نظام کې تاخير کیږي او که فرض کړه دغه کیس کغه نیول شوې د سوار لس کالو په عمر کې د هغه کیس 15 کال شپک کال لس کال په عدالت کې روان دي
فیصله نکیږي ته دغه ماشوم عمر د سوار لس کالو نه ورسېدو سلیر شو کالو ته بیا بسوي دا د چې پر تاسو مینې غدادې چې دا یو مایند سیټ اپ جوړ شوی دی د ادارو خلاف په دې ملک کې چې هغه په انټرنیشنل لیول باندې ډسکس کیږي چې مونږه دلته کې هغه طبقه چې په ټایم باندې انصاف یا په ټایم باندې هغې ته یو شیم نه میلاویږي هغې د وجې نه چې دی هغې د هغې په ضد کې راوچت شي او قانون په لاس کې علی یا چې قانون څوک په لاس کې علی د هغې مرګرتیا کوي که چېرته طالبان په یو ورځو کې فیصله کوي نو دوی د هغې مرګرتیا کوي صرف په دې وجه باندې چې نه پکې اپیل شته او نه پکې غشته دا مین هغه دا نه دی چې دا زمونږ په معاشره کې دا دومره بګاډ چې پیدا شوی دی دومره نقصان چې پیدا شوی د دې بنیادی وجه دا ده چې په ټایم باندې چې دی یو کار نه کیږي مین هغه دا دی چې کله په ادارو باندې اعتماد نه وي چې کله ادارو باندې اعتماد نه وي او یو چې دی زمونږ په معاشره کې آگاهي نه وي آگاهي چې دی چې سو پورې نه وي چې یاره د یوشي کې چې دی ټایم لګیږي اوس وګوره یو سړی چې واده وکړي نو په نه میاشتو کې د هغه بچی کیږي نو دې هغې دپاره باقاعده چې دی انتظار کوي او که چېرته د نه میاشتو نه مخکې وشي نو په هغه ماشوم باندې اعتراض کوي دا شی زمونږ په دې هغه کې چې دی چې ده ته آگاهي وشي نو بیا که چېرته ده ته دا پته چې ما ته به انصاف میلاویږي که زه نن زما بچي ته به میلاویږي نو دی اعتراض نه کوي خو که چېرته په یو ورځ کې فیصله وشوه نو ده ته دا اعتراض شي چې یاره دا چې دی دا یو ورځ کې فیصله وشوه آیا په دې ادارې باندې اعتراض کوي چې یاره دا یو ورځ کې څنګه فیصله وشوه نو زمونږ چې دی په ادارو باندې ادارې دا شی کردار ادا نه دی کړی زمونږ په ملک کې 1947 نه اوسه پورې چې په هغې باندې د عوامو اعتماد بحال شي مونږ ته ضرورت د دې شی دی چې مونږ د عوامو اعتماد بحال کړو او هر یو کار ته چې دی مونږ دا شی هغه وکړو چې په خپل کار یې وشمارو او د هغه کار سره چې دی په ایمانداری سره کار وکړو دلته کې مسلمانان او هغه زیات دي خو ایمانداری او کار کولو والا جذبه نشته دی هر یو سړی خپل کار نه کوي خو د بل کار کې ګوتې وال چې دی دا خپل کار شي ولوم صاحب وخت ختم دی نو هغه کې خبره اټکر صاحب تاسو ویل غواړي ما دا وی چې لکه اعتماد ولې نشته دا یو سوال دی جی خو هغه ته ریلیف نه ملاویږي هغه ته هغه خپل حق نه ملاویږي هغه ته پروټیکشن نه ملاویږي په دغه وجه باندې اعتماد نشته دی او دغه په مقابله کې بل یو کس ته چې هغه ته دغه سيزونه ملاویږي یو دا هغې کومه پروګرام ختمېدونه مخکې چې دا اوس په دې ټایم کې چایلډ پروټیکشن ایکټ لاندې چې کوم قانون جوړ شوی دی هغې لاندې قانون هغه خو عدالت خوشته دی هغه چې دی بهر ماشومانو د پاره چې دی چې هغه ورنیبل کنډیشن باندې یعنی په هغې باندې ذهني هغې چې دی غلط کیږي نشنمای غلط کیږي د هغې تحفظ دپاره هغه عدالت جوړ شوی دی چې کوم چې دی په جرم کې ملوث دی هغه هغه دپاره چې دی ځان له عدالت اوس هغه عدالت چې دی هغه خو بهر ماشومانو دپاره دی خو د جیل والا یا چې چا سره زیاتې شوی د هغې دپاره نه دی نو مونږ وایو چې هغه شانتې چې کوم عدالت جوړ شوی دی دا شی عدالت دی هغه ماشومانو دپاره چې چا جرمونه کړي دي یا چا سره زیاتې شوی هغې دپاره دې جوړ کړي ډېره مننه نور عالم صاحب ډېره مننه عمران ټکر صاحب همدغه خبره چې کوم زمونږ معاشرتي مسلې دي هغې ته زمونږ سیاسي جماعتونه هغې ته زمونږ حکمرانان هغه شانتې توجه نه ورکوي الله دې نه کړي زمونږ د خپل کور خپل دغه ماشومان چې د هغې عمرونه سوارلسو یا پنځلسو کالو نه کم دي او هغه په داسې جرم کې ملوث دي دغه واقعات دغه سانحات مونږ په خپله په مونږ باندې راشي نو بیا په هغه وخت کې زمونږ سر یک شینی صرف دغه د جوینایل جسټس سیستم نه د هغې نه علاوه په دغه مختلفو ورکشاپونو هوټلو کې چې کوم د کم عمره ماشومان کارونه کوي د هغې لپاره هم قوانین موجود دي کم خلک چې نشه کوي دغه کم عمره ماشومان د هغې لپاره هم قوانین موجود دي اولنی بنیادی ذمهداري د والدینو جوړیږي چې والدین خپل ماشومان د هغې تربیت څنګه کوي د هغې نه بعد
حکومتي ادارو ځمداري جوړي کې خو افسوس سره چې په کال 2015-16 کې ډیر زیات قوانين پاس شوي دي خو سلور 15 کالو ته رسیدو نه بعد په یو قانون هم عمل درآمد نه دي شوی. دا ټول پروګرام اجازه ترا کې د الله پامان.